بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول ملګري به ښه وي. مایکروسافټ ورډ ته رالمه. فایل ټیب. تیر درس کې مو سیو اینډ سیوز کمانډ زده کړي وو. دې کې به انشاءالله اوپن اینډ کلوز دوه کمانډ زده کوو. زه راځم دلته لږ انفارمیشن لیکمه. ښه فرست ما سره اوپن دی. اوپن control plus O shortcut دی. through open command we can open already saved file. open په through باندې موږ کولی شو چې یو تیاره سیف شوی فایل اوپن کو خلاصي کو. we can open file with different conditions. یعنی کولی شو چې یو فایل په مختلفو کنډیشنز کې اوپن کو. دا به تاسو به وروسته وګورئ. close shortcut control plus W دی. through close command we can close the current document not application. close په through باندې موږ کولی شو چې صرف دغه صفحه بنده کو، پوره اپلیکیشن نشو بندولی. مخکې له دې نه چې یو فایل اوپن کما، زه غواړم چې دغه موجوده فایل سیو کم. سیو باندې به زه کلیک کما. ډیسکټاپ کې سیو کوم. یس. څه نوم باندې اوپن. یس. سیو. اما سیو. زه غواړم چې دغه صفحه دې ماته بند شي. فایل ته به راشم، کلوز باندې به کلیک کما. چې کله مې کلوز باندې کلیک کړم ماته دغه صفحه بند شوله. چې کله انشاءالله اگزیټ ته راورسېدلو بیا به تاسو ته کلوز، اگزیټ او ریډ کراس منځ کې به هم درته انشاءالله بیا فرق وایم. اوپن ته رالمه. زه غواړم چې فایل اوپن کم چیرته موجود دی. ډیسکټاپ کې را سره دی. څه ایکسټینشن باندې دی، څه نوم باندې دی، دا به تاسو دې ځای کې ورته انتخابوئ. صحیح شوه. که آل فایلز تاسو ورته والئ بیا به تاسو ته پوره دنیا فایلز راشي. آل ورډ ډاکومنټ، ټول ورډ ډاکومنټ به راته راشي. ایکزیمیل فایلز غواړئ، ویب پیج والا غواړئ، ټکس فایل غواړئ، یا داسې نور څه غواړئ. زم آل فایلز چې کله ما واخیست ما د پوره دنیا فایلونه ماته راغله. زه ماته یو فایل اوپن کا چې هغې نوم اوپن دی. انټر مې کلیک کړ نو ماته اټومیټیکلی هغه فایل اوپن شو. چې کله تاسو سره یو فایل په مختلفو ایکسټینشنز کې وي، کله چې تاسو اوپن ورته ولیکئ بیا به تاسو ته لیست راشي چې کوم یو فایل اوپن کول غواړئ. صحیح شوه. کنټرول W کلوز، کنټرول O اوپن. زه به راشم ډیسکټاپ ته او دې کې به زه راشم آل ورډ ډاکومنټ ته. دې کې به دا فایل انتخاب کوم. کله چې زه فایل انتخاب کوم ډبل کلیک ور باندې وکړه هم اوپن کیږي، یا اوپن باندې کلیک کا، یا هم دا شان دې سره خوا کې یو وړه بټن دی من چې کله کلیک کی اوپن چې کله واخلي نو تاسو به دا فایل په دې طریقې سره هم اوپن شي. دویم کمانډ ما سره په دې کې اوپن ریډ اونلی دی. اوپن ریډ اونلی مطلب دا چې دغه فایل راته اوپن کا صرف لوستلو لپاره. ریډ اونلی باندې به زه کلیک کوم نو ماته به اټومیټیکلی اوپن شي، خو صرف لوستلو لپاره به راته دا اوپن شي. زه نشم کولی چې په دې کې تغییرات وکړم. که یو کس وایي چې زه کې تغییرات کولی شم، دی فار ایگزامپل ډیلیټ کو، د تغییرات خو پکې وشو، یا فار ایگزامپل دا راغی داسې رنګ یې ورته ورکړم، او فار ایگزامپل دې دغه ډیزاین ورته ورکړ. صحیح شو. دغه خو تغییرات وشو، ته ورته ښه تغییرات یې پکې وکړه، ته دا کلوز کا. چې کله ته کلوز واخلي سیف کلیک کی، نو تا ته څه وایي دیس فایل از ریډ اونلی. دغه موجوده فایل چې دغه پات دی، دغه ځای دی، دا فایل صرف لوستلو دپاره دی. شو هیلپ باندې کلیک کړه، تاسو ته هیلپ درکړي چې دا دې دپاره دا ریډ اونلی اخیستل شوی دی. زم اوکې. چې کله تاسو سیف اخلئ دا به دې کې نه سیف کېږي. تاسو کولی شئ چې همدغه فایل بل ځای کې سیف کړئ، په همدې نوم باندې سیف کړئ یا بل نوم باندې سیف کړئ. بل ځای کې سیف کولی شي یا هم دلته سیف کړه، بل نوم باندې سیف کړه. صحیح شو. فار ایگزامپل ما ورته خان نوم ورکړه، خان نوم ورته ورکړه، خو دغه تغییرات باندې اوپن والا فایل کې نه وي راغلي، خان فایل کې به راته دا راغلي وي. بیا زه رالم ورډ ته. زه غواړم چې دغه ډاکومنټ بند کړم. کنټرول W، کنټرول O اوپن باندې مې کلیک کړ. ډیسکټاپ ته رالم. دې کې مې اوپن فایل انتخاب کړ، بټن باندې مې کلیک کړ. اوپن از کاپي، دغه فایل راته اوپن کړه، یو کاپي راته واخله. اوپن از کاپي دا یو کاپي راته واخیستله، تیاره سیف شوی دی، مخکې د مخکې نه سیف شوی دی. کنټرول W، کنټرول O اوپن ته رالم. بیا مې اوپن باندې کلیک کړ. اوپن ان براوزر. اوپن ان براوزر معنا دا چې دا ماته په یو براوزر کې اوپن کا. لکه فار ایگزامپل زه رالم انټرنیټ ایکسپلورر ته، زه ورته وایم چې دغه صفحې کې ماته دا اوپن کا. که فار ایگزامپل ما سره په وورډ کې 10 صفحې وي، 20 صفحې وي، 30 صفحې وي، دا به ټوله تازه 1 پیج شو کېږي، یوې صفحې کې به راته دا شو کېږي. کنټرول O اوپن باندې مې کلیک کړ. زه رالم اوپن مې ورته انتخاب کړ. زه به اول دغه اوپن کړم، دا به سیوز کړم. سیوز څه کالم چې زه دا بیل ایکسټینشن کې سیف کوم، دا خو مونږ پرونه ویلي دي کنه. سیوز باندې مې کلیک کړ. دې دپاره به تاسو راشئ، دا به تاسو ویب پیج کې سیف کوئ. صحیح شوه. سنګل فایل ویب پیج یا ویب پیج دغه دواړه کې ورته یو دانه باندې زه سنګل فایل ویب پیج ورته رالم، همدغه نوم باندې سیف کوم. سیف. کنټرول W، کنټرول O اوپن ته رالم. کله چې تاسو دې ته وګورئ دا MHTML ډاکومنټ
دا په دې ایکسټینشن کې سیف شوی دی. کله چې تاسو بل یو منی ودرېږئ نو تاسو ته به دا اوپن ان براوزر کار نه کوي. تاسو به راشئ دغه فایل به ورته انتخاب کوئ. اوس چې کله تاسو اوپن ان براوزر باندې کلیک کوئ تاسو به دا دې کې اوپن شي. یس مې کلیک کو، اوکې مې کلیک کو، نو تاسو ته دغه انفارمیشن په دغه براوزر کې اوپن شو. خو د دې شاته بلا کوډینګ لیکل شوی دی. چیرته به تاسو ګورئ الټ بټن پریس کړئ، ویو ته راشئ او دې کې سورس ورته والئ. کله چې سورس واخیست هغه پوره کوډینګ چې کوم د دې ځای کې موجود دی. که دې کې متغیرات وکړو نو بیا به تاسو دغه فایل کار نه کوي او ګډوډ به شي. صحیح ده. کنټرول ډبلیو کنټرول او اوپن یو فایل مې ورته انتخاب کو. اوپن ویت ټرانسفرم. اوپن ویت ټرانسفرم مطلب دا ده چې دې دپاره به تاسو ورډ 2003 XML فایل ایکسټینشن کې به تاسو دا سیف کوئ. کله چې تاسو ورډ 2003 XML کې دا سیف کې به تاسو دغه آپشن کار کوي. دی آپشن ګټه دا ده چې تاسو به پوره غا ډاکومنت باره کې انفارمیشن درکړي. زه راځم او دا فایل اوپن کوم. F12 سیو اس شو. کوم یو کې سیو اس کې ورډ XML ډاکومنت، ورډ 2003 XML ډاکومنت. دغه دوړ کې دوی دا نه والی. زه ورته ورډ 2003 XML نه مم دغه نوم باندې سیو کوم. سیو باندې ما کلیک کوم. کنټرول ډبلیو کنټرول او اوپن تر علامه د کې به تاسو تخکاری دغه دنیا نه خبر باندې ده. صحیح ده. زه به راشم همدغه فایل ورته انتخاب کوم. سوري همدا فایل ته انتخابوم. اوس چې کله زه راشم اوپن ټرانسفرم راته کار وکړي دې باندې به تاسو کلیک کوئ. بیا به تاسو راشئ ډیسکټاپ ته. کله چې ډیسکټاپ ته راغلی دې کې به تاسو ورته راشئ آل فایل ورته انتخاب کوئ او دې کې چې کوم یو و هماغه اوپن XML والا XML ډاکومنټ اوکې ان اوکې. کله چې اوکې کړئ تاسو پوره انفارمیشن دې ځای کې راته راغله. دغه ما سره یوزر دی، دغه سره ارګنایزیشن دی، دغه سره کریکټر او ډیټ وغیره پوره انفارمیشن ماته په دې کې راک. کنټرول ډبلیو کنټرول او اوپن تر علامه بیا مې یو فایل انتخاب کو. اوپن ان پروټیکټډ ویو مطلب دا دی چې ماته به دغه فایل اوپن کې خو تغییرات به پکې نه کیږي. زه چې پکې څه چینجز کوم تغییرات به دې کې نه کیږي. کله پکې تغییرات کیږي چې کله تاسو انیبل ایډیټینګ باندې کلیک وکړئ بیا ورکې تغییرات کیږي. کنټرول ډبلیو کلوز کنټرول او اوپن تر علامه بیا مې هماغه فایل انتخاب کو. اوپن ان ریپیر. اوپن مطلب دغه فایل راته اوپن کا، ریپیر مطلب تازه راته کا. اوپن ان ریپیر معنا دا چې تاسو دغه فایل اوپن کی تازه به درته کی. فند کې څه مشکل وي فار ایگزامپل وایرس وخلوي 50% پورې دا کوشش کوي چې تاسو دغه فایل د وایرس څخه صفا کی. اوپن ان ریپیر باندې تاسو کلیک کړئ 50% پورې دا تاسو کوشش کوي چې تاسو دغه فایل ریپیر کی. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره اوپن ان کلوز دوه کمانډز